د افغانستان اسلامی امارت د زعیم علی قدر امیر المؤمنین شیخ الحدیث مولوی هبت الله خونزاده حفظه الله د 15,595 ګڼې تازه حکم له مخې د اماراتي ادارو او وزارتونو له ودانیو څخه شخصي ګټه اخیستل منع شوي دي. په حکم کې راغلی چې له ټولو اماراتي ادارو، وزارتخانو، نورو دولتي دوایرو او دولتي اماکنو څخه د شخصي استفاده نه کیږي. که څوک اوس هم له دغسې ځایونو څخه شخصي استفاده کوي، هغوی د نورو ځایونو ته انتقال شي. ورته مهال هیوادوال د اسلامي امارت د زعیم علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د دغه حکم هرکلی کوي او زیاتوي چې د دغه حکم پلي کیدل په ټولو لازم دي. دغه فرمان د یو شرعي فرمان دی، د دې تطبیق په ټولو باندې واجب دی، لازم دی، ضرور دی، باید د تطبیق شي. د ملي شتمنیو نه باید شخصي استفاده ونه شي. امیر المؤمنین زمونږ امیر دی د ټول مسلمانانو، هغه چې یو فرمان صادروي په دې خاطر یې صادروي چې افغانستان د خلکو خیر پکې وشي، د نقصاناتو نه، د تکلیفونو نه پکې وساتلی شي. د اسلامي امارات مرستیال ویان دغه راز وایي چې د امیر المؤمنین حفظه الله دغه حکم د مرکز کابل په ګډون په ټولو ولایتونو کې تطبیقیږي. دا حکم عام ده، دا به په مرکزي او ولایتي کچه تطبیقیږي. په ولایتونو کې هم کوم دولتي او اماراتي دوایر سي موجود دي، له هغو څخه څوک شخصي استفاده نشي کولی، او که احیانا څوک پکې اوسي یا ورڅخه استفاده کوي، هغه به تخلیه کیږي او نورو ځایونو ته به انتقالي. دا ویلو ده چې د اسلامي امارات زعیم تل د ملي شتمنیو په ساتنې ټینګار کړی او د اسلامي امارات مسؤلین یې په دې برخو کې خپلو دندو ته متوجه کړي دي.